عکس از وقتهایی است که مو با هم همکار بوده از دجوان دو خوشی بو انزورون گوری چه خواهی بیا تکرار نشی. هویشت کلن شریفه ده بامیان ولایت ده مستوفیت کار کون که با خو وقت طالبانو لبیا رستن دو رئیسی لدن ده منفکه شوی. هغه اقتصادی ستونزو شکایت کوي. همجاور مرد هستیم د کور د کرایې پیسې نه لرو. دوه میاشتې کېږي چې کرایه مې نه ده ورکړې. دغه کور کې چې ژوند کوو خاوند او کورنۍ یې بېکاره دي. دوی اړ دي کرایه واخلي او موږ یې نه لرو. د شریفې خاوند پخوا شخصي کاروبار کوو، خو د کاروبار په خرابېدو سره هغه هم اوس بزګرۍ ته مخه کړې. پر ښځو شته محدودیتونه نږدې ټولې افغانې ښځې اغېزمنې کړې دي. دغه دېرش کلنه مېرمن هم پخوا په یو بهرنۍ موسسه کې د ښځو د تعلیم په برخه کې کار کوو، خو وخت د طالبانو له بیا راستنېدو رئیسې له دندې ګوښه شوې ده. د دایکندي ولایت دغه اوسېدونکې د امنیتي اندېښنو له کبله نه غواړي چې هویت یې څرګند شي. د هغې ماشومان ډېر کله داسې په وچه ډوډۍ او چای ځانو نه مړوي. یوازې د ښځو ډوډۍ ورڅخه نه ده اخیستل شوی، بلکې د دوی د ماشومانو ډوډۍ هم ورڅخه اخیستل شوی. د ښځو خپلو اخیستل شوی، د ماشومانو ازادي اخیستل شوی. د 2020 کال په اګست میاشت کې وقت د طالبانو له بیا راستنېدو وروسته له شپږم ټولګي لوړو نجونې زده کوونکې له ښوونځیو او ښځې له دولتي کارونو منع شوې. همداراز د 2022 کال په وروستیو کې طالبانو په غیر دولتي بنسټونو کې د ښځو پر کار بندیز ولګوه او له پوهنتونونو یې هم محرومې کړې. طالبان وایي چې یو شمېر محدودیتونه به د دوی په وینا د اسلامي او افغاني شرایطو په برابرېدو سره لغوه کړي، خو په دې اړه یې وضاحت نه دی ورکړی. افغاني ښځې بیا وایي وقت د طالبانو له ستنېدو وړاندې یې هم د افغاني او اسلامي شرایطو په رعایت کولو سره کار او تحصیل کوه. د ښځو برخې فعالان وایي چې د طالبانو تر حاکمیت لاندې د افغانو ښځو ژوند ورځ تر بلې په تاریخي دوده فرمانونه یې صادر کړي چې ښځې له خپلو اساسي حقونو څخه محرومې کړي. دغه لار دوام لري تر دې چې ښځې حق نه لري ټکسي کې کښېني او حتی سینګار خونو ته لاړ شي. نړیوال ټولنې هم پر ښځو د طالبانو لخوا وضع شوي محدودیتونو په تړاو سخت غبرګون ښودلی او ویلی دي که همداسې دوام وکړي هیڅ هیواد به د طالبان حکومت په رسمیت ونه پیژني. د کار نړیوال سازمان شاوخوا څلور میاشتې وړاندې وویل چې د طالبانو بیا ځلي حاکمیت سره د ښځو لپاره د کار زمینه 25% راکمه شوې. طالبانو همدا تېره میاشت سینګارخونې هم وتړلې چې ورسره لسګونه زره نورې ښځې هم چې د کورنۍ نفقه ګټونکې وې د وزګارو افغانو ښځو په شته شمېر ورزیاتې شوې. د شریفې په شان اکثرو افغانو ښځو چې خپل کار له لاسه ورکړی له سختو اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي.